نوی فرهنګي مرکز د یو ځای کېدو او هنرونو شریکول لپاره. دا د کاکتوس فرهنګي مرکز دی، هغه ځای چې ځوانان کولی شي پکې د هنر له لارې د زړه خبرې ټولنې ته وړاندې کړي. په دغه مرکز کې د چایخانی او ګالري تر څنګ ځوانان کولی شي د موسیقۍ، نقاشۍ او رسامۍ هنرونه نندارې ته وړاندې کړي. له افغانستان څخه بهر ته د جګړې، تاوتریخوالي او د فرخوندې د وژل کېدو زیات خبرونه خپره شوي دي، خو لومړی ځل دی چې غواړو پرمختللی هنر معرفي کړو او ټول ورسره آشنا شي. په کابل کې د فرانسې په فرهنګي مرکز تر برید وروسته ځوانان هیله مند دي چې د کاکتوس په فرهنګي مرکز کې خپل هنرونه نندارې ته وړاندې کړي. له دې وروسته موږ ویاړو چې دا فضا مو جوړه کړې ده او غواړو چې هنري کارونه ترسره کړو او هیله مو ده چې ستونزې پیدا نشي. په افغاني ټولنه کې د نورو ستونزو تر څنګ د فرهنګي او تفریحي ځایونو کمښت یو له ستونزو څخه ګڼل کیږي. هغه ځوانان چې له هنر سره سروکار لري وایي چې باید دې ستونزو ته جدي پاملرنه وشي. برای جوانهایی که بیشتر از 30 سال فقط جنگ، هغه ځوانانو چې په تیرو دیرشو کلونو کې یوازې جنگ، بېځایه کیدل، وژل کیدل او خواري لیدلی دي، دا یو ښه ګام دی چې ادبي او هنري مرکزونه زیات کړو تر څو وکولای شي دغه راز ځایونو ته راشي. دا ځوانان له جګړې او سیاسي ستونزو لرې سره راټول شوي دي تر څو خوشحاله شېبې ولري. حسین ازمیر ځوان سندرغړی په دې باور دی چې د هنر له لارې کولی شي د خپل د زړه خبرې رابرسیره کړي. هغه کسان چې هنر پر مخ وړي سره یو ځای شو، موسیقي وکاروو، نقاشي ووینو، په شعر بحث وکړو. زه هیله لرم چې ځوانان سره یو شي او خپل هنرونه نندارې ته وړاندې کړي. چارواکي وایي په پام کې ده چې په میاشت کې دوه ځلې په دغه فرهنګي مرکز کې هنري نندارتونونه جوړ کړي تر څو ځوانان د هنر پیاوړي کولو برخې ته وهڅوي. وحیدالله فیصاپی، آشنا تلویزیون، کابل.